مطلب چې ډیر به بختور وي چې خوخته معشوقي ډیر به بختور وي چې خوخته معشوقي او ډیر به متبر وي چې خوخته معشوقي او نه به رقیبان وي نه به غمازان وي مظلوم سي نه به رقیبان وي نه به غمازان وي ډیر به زړوري چې خوخته معشوقي ډیر به زړور وي نه به رقیبان وي نه به غمازان وي ډیر به زړور وي چې خوخته معشوقي او بل چیر دی چې یار به دلدار وي او رک به انتظار وي یار به دلدار وي او رک به انتظار وي او ته به دلبرې چې خوخته معشوقي چې خوخته معشوقي او نه نور دنیا ویني نه څوک به لتا ویني نه نور دنیا ویني نه څوک به لتا ویني او ته به نظرې چې خوخته معشوقي او نه د لیموزي نه خو د زلوزي نه د لیموزي او نه خو د زلوزي او لری او کبري چې خوخته معشوقي ډیر ښه لری او کبري چې خوخته معشوقي او اخیری شی دی چې غم مکړه نادر نور سوځي دی رقیب په اور غم مکړه نادر نور سوځي دی رقیب په اور او ته د سری چې خوخته معشوقي ډیر ښه ډیر رنگین ډیر ښکلی نه دا ساده غزل او څو شیرونه ډیر ښکلی او بس مظلوم صاحب له بلنه ورکوم چې مونږ ته خوندور غزل واورئ ایران مظلوم شینواره ډیره مهرباني نن خو لا چې موبایل هم کور پاتې او د غزل مزل هم اچولی یو خو کور پاتې یو څو شعرونه کوشش کړم یو شعر دی چې لر مې کور دی بر مې کور دی چې پښتون یم لر مې کور دی بر مې کور دی چې پښتون یم زه یو ګڼم کابل ته پېښور کړم ډېر ښه او د یو بل غزل همدغسې د پښتونخوا متعلق یو شعر و چې د سرونو په قیمت پښتونستان جوړوي دا ناره لږه پخوانی وه چې د سرونو په قیمت پښتونستان جوړوي د لرو برو پښتنو به سړی څه ووایي ډېر ښه اوس د غزل یو څو شعرونه زاړه ډېر ځل ما اورولي دي چې زلفې کړه ټولې چې سپین سبا شي زلفې کړه ټولې چې سپین سبا شي لمر په افق درته ماتل دی او څوک د ازله ته لوی پیدا کړې څوک د ازله ته لوی پیدا کړې څوک د فلک په ژرنده دل دی ډېر ښه او ملا که ډېر کړي نصیحتونه خوله یې خلوت ته زړه یې غوجل دی ډېر ښه ډېر الله بیا وایه دا شعر ډېر ښه ډېره مننه ملا که ډېر کړي نصیحتونه خوله یې خلوت ته زړه یې غوجل دی او د پسرلي په شپو کې راشه د پسرلي په شپو کې راشه درته نیمګړی مې پروت غزل دی ډېر ښه او مقصد دا چې سترګې زه واړوم مظلومه چاته سترګې زه واړوم مظلومه چاته هر څوک د سپینې کوکۍ مې غل دی ډېره مننه ډېر ښه ډېر الله دا ایران مظلوم شینواري چې تاسو ته خپل خوندور غزل واورول شاجیان افریدي لاله مراد صاحب دې شعرو باندې بلنه ورکوم چې اوس مې د کاڼو په ځای ولید د پیغور په ګټو اسیر صاحب اوس مې د کاڼو په ځای ولید د پیغور په ګټو دا راپسې چې اوازونه دي کوڅه په کوڅه اوس مې د کاڼو په ځای ولید د پیغور په ګټو دا راپسې چې اوازونه دي کوڅه په کوڅه او جوړې جذبه اوس پتنګان د سوځېدو نه لري جوړې جذبه اوس پتنګان د سوځېدو نه لري دا مړه پراته چې چراغونه دي کوڅه په کوڅه زه اوس یو شاجیان افریدي له بلنه ورکوم چې موږ خپل خوندور غزل واورئ اول ورته یو کتاب ارشاد نه ملي کړو او چې څنګه روان یم ودرېدل منشته ډېر ښه
روان یم ودرېدل مو نشته کاږه واږه یو نېغېدل مو نشته کاږه واږه یو نېغېدل مو نشته نشته داسې یو ځای به وي چې وبدرېږو داسې یو ځای به وي داسې یو ځای وي چې وبدرېږو بیا خو نو هلته پوهېدل مو نشته ډېر ښه بیا خو نو هلته پوهېدل مې نشته ډېر ښه ډېر دا اوس ورته یو غزل واورم ارشاد په نوي ران کې لیکلی ارشاد نوې ارشاد شاعري چې ورته یایي نو که ښه نه یي بس ورته ارشاد ولې به نه ستا حسینو سترګو ښکلی کړی یم ستا حسینو سترګو ښکلی کړی واه یم ډېر ښه او ستا رنګینو سترګو ښکلی کړی ښکلی کړی یم ډېر ډېر ښه ستا حسینو سترګو ښکلی کړی یم ستا رنګینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه او ښځې چې هوښیارې دي ښځې چې هوښیارې دي کمکلې نه ښځې چې هوښیارې دي کمکلې نه ستا ذهینو سترګو ستړی ښکلی کړی یم ډېر ښه ستا ذهینو سترګو ښکلی کړی یم ښکلی کړی یم او ستا بچې خواږه راوکتل تا بچې خواږه راوکتل ستا بچې خواږه راوکتل ستا شیرینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ډېر ښه یاره هیڅ لحاظ زما ونه کړو یاره هیڅ لحاظ چې زما لحاظ زما ونه کړو ستا د سپینو سترګو ښکلی کړی واه ډېر الله ډېر ښه ډېر ښه او یو د انګریز نه زما د یار هم دی یو د انګریز نه زما د یار هم دی یو د انګریز نه زما د یار هم دی دغو شینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ډېر ښه څرنګه صفا پکې حیا ښکاري څرنګه صفا پکې حیا ښکاري څرنګه صفا پکې حیا ښکاري دی عینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ده ډېر ښه او ستا څرنګ په کتو کې زړونه یوسې ترې څنګه څرنګه کتو کې زړونه یوسې ترې ستا شاهینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ده ډېرې بېشبها ستا قیمتي سترګې ډېرې بېشبها ستا قیمتي سترګې ډېرې بېشبها ستا قیمتي سترګې ستا زرینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ده ډېر ښه واه او ستا ناز ادا کړم شاه جهانه زه ستا ناز ادا کړم شاه جهانه زه ستا نازبینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر ښه ډېر ښه او دا دوی کې بیا وروستو نورې مو ولیکلې نو ډېرو مرضونو لا دارو مې دي ډېرې مرضونو له دارو مې دي ستا ګبینو سترګو ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه نو زما پیش کې د ژړل چې مدام زما پیش کې د ژړل چې مدام او ستا سفینو سترګو لیونی ښکلی کړی یم ډېر ښه ستا سفینو سترګو ښکلی کړی یم ډېر الله ډېر الله ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه دا و اجي نورجهان شاهجهان افریدی چې تاسو ته خپل غزل واورول د بابا په دیدو شعرو باندې د نن ورځې صدر او د خیبر لوی ادبي جرګې صدر حاجي نعمت الله شینواري له بلنه ورکوم نورجهان حاجي شعر دی د بابا چې چرته ډک له جوشه چې کوم ځوان په مخه راشي چرته ډک له جوشه چې کوم ځوان په مخه راشي ماته ناپوره د ژوند ارمان په مخه راشي ناپوره د ژوند ارمان په مخه راشي او دا شعر واوره چې راشي را تکیف د پښتونخوا په هندوستان کې راشي را تکیف د پښتونخوا په هندوستان کې او کله همزال ته چې افغان په مخه راشي څرنګه دا شعر بیا وایي راشي را تکیف د پښتونخوا په هندوستان کې راشي را تکیف
د پښتونخوا په هندوستان کې او کله حمزه هلته چې افغان په مخه راشي زه رحمت الله اسیس صاحب له بلونه وکوم چې ته خپل غزل واورئ او خوندونه تر واخلو حاجي رحمت الله اسیس شنوار مسلمانان پاتې بابل کوټ کې راځي دا غزل مطلب کله بیا په بام ولاړه خدای دې خیر کله بیا په بام ولاړه خدای دې خیر کا سپینې چې سپینه غاړه واو سپینې لیچې سپینه غاړه سپینې لیچې دا ځوانه غزل زاړه وختونه موږ ته هم را یاد کړل که نه کله بیا په بام ولاړه خدای دې خیر کا سپینې لیچې سپینه غاړه او خپه نه وه کستانه شو ګوندې راشي خفه نه وه کستانه شوه ګوندې راشي او خدای د پاره زړه مه ژاړه خدای دې خیر خدای د پاره مزله ژاړه خدای د پاره زړه مه ژاړه خدای دې خیر کا او معلومیږي چې په مرګ مې سلا نه وه معلومیږي چې په مرګ مې سلا نه وه نه ده د رقیب سره ولاړه خدای دې خیر ډېر الله ډېر ښه ډزوی نار باندې کا ډېر ښه ډزوی نار باندې کا د رقیب سره ولاړ معلومیږي چې په مرګ مې سلا نه ده د رقیب سره ولاړه خدای دې خیر کا او زی همزول کې ګودل سره لاسونه زی همزول کې ګودل سره لاسونه او لا جوړه نه کړ چې پیشاړه جوړه نه کړ چې پیشاړه خدای دې خیر کا سره لاسونه سره لاسونه په همزولو کې ګودل جوړه نه کړ چې پیشاړه خدای دې خیر کا ډېر ښه قهرجنه راشه قهرجنه راشه راستانه شوه قهرجنه راستانه شوه څه به وایي خیر دې زړه سیره غواړه خدای دې خیر قهرجنه راستانه شوه څه به وایي او خیر دې زړه سیره غواړه خدای دې خیر او سودایي غوندې مې زړه د راته ښکاره شو سودایي غوندې مې زړه راته ښکاره شو ژوند دې خوښ شلو په شاړه خدای دا خیر کا ډېر هغه نه معلومېده چې ډېر خوانی غزل او شعرونه ده ما داسې لیکلی هغه رجیب داسې چې خدایه خیر ډېر ښه دا و نعمت الله عزیز صاحب زه د ملګرو نه رخصت د بابا په دې شعرو باندې اخلم حمزه بابا یې چې پلار چې زه د وختم پښتنو ته مې پرې نه خوه پلار چې زه د وختم پښتنو ته مې پرې نه خوه او برنده زمانه وه خو پښتو ته مې پرې نه خوه او سوچ سمه ما سره جلبل نشوه په اور کې سوچ سمه ما سره جلبل نشوه په اور کې نیغه مې شمله وه که ګېدو ته مې پرې نه خوه او ما حمزه ځواني چې کړه پیدا په خپل غزل کې زوړ که شمه زه په زړېدو ته مې پرې نه خوه ستاسو ټولو ملګرو یو جهان مننه ډېر چې موږ سره په دې غونډه کې شرکت وکړ باور صاحب هم راغی باور صاحب له وار ورکړي غزل به راته وایي اخر کې امان الله باور شینواري لا خیبر افریدي په دې شعرو باندې بلنه ورکوم دماغ خراب کړو چې زور نو کړل لګړه واورې چې افریدي شعرونه دي چې خیال به مې ورزي او کنه خدای خبر خیال به مې ورزي او کنه خدای خبر او ما به یادوي او کنه خدای خبر او ما باندې زما قسمت را بشي زما قسمت را بشي چرته خوشحالي او کنه خدای خبر باور سي بلبلنه ورکوم چې خپل غزل خوشحالي یو جوړ غزل دی ارشاد هر بنده به د ازلن افغان وای هر بنده به د ازلن افغان وای هر بنده به د ازلن افغان وای که خبر څوک پښتو په سود او زیان وای
ډېر ډېر ښه او نامردي به په مرګ نه قبلولای نامردي به په مرګ نه قبلولای نامردي به په مرګ نه قبلولای پښتنو کې که څه خوی د خوشحال خان وای ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه با بیا وای دا شعر به ورسي ډېر الله نامردي به په مرګ نه قبلولای واه پښتنو کې که څه خوی د خوشحال خان وای واه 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 ډېر الله که یو تر بل غوږ وای نږدې کړای که یو تر بل غوږ وای نږدې کړای رسیدلی به منزل ته افغانان وای واه زبردست ډېر ښه حیوانات که په خبرو پوهېدلی حیوانات که په خبرو پوهېدلی ازمری به پښتو ژبه ګویان وای ډېر الله ډېر زبردست حیوانات که په خبرو پوهېدلی ازمری به پښتو ژبه ګویان وای او اخیری بند چې هی باوره که تمه د چا نه کړای هی باوره که تمه د چا نه کړای هر سړی به په وطن کې عجب خان ډېر الله ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه دا باور شینواره ستاسو ته ډېر ښایسته غزل واورولو ډېر ښکلی ډېره مننه